سلامونه دریڅه ته ستړي مشي د دریڅه په دې ګړه کې مودې مطالبه او ریپورتونو ته ځای ورکړي په علوم اکاډمۍ کې د ژباړې مرکز پرانستل شو د ځواني مرګ نصیر احمد احمدی په ادبي هڅو او ژوند مو راپور چمتو کړي په کابل کې به د پوستکو د یو کارځای لیدنه وکړي چې اوس هم خپل پخانه دود پالي د شاعر لیکوال او ترنم کوونکی احسان لاندړ د شیر له خوږو مخبرو خو پیل کې پرهنګي خبرونه لرو چې زموږ همکار توپی کلا عثماني به درته وړاندې کړي تیرونی په مرکز کابل کې افغان ادبی بهیر د بیا پیل لومړی ناسته وکړه په غونډه کې ګڼو لیکوالو شاعرانو فرهنګ پالو برخه اخیستې وه د افغان ادبی بهیر غړیو په اوسنیو حساسو شرایطو کې د بهیر د غونډو بیا پیل یو نیک ګام ګڼي دوی وای بهیر مخکې هم د افغانی ادبیاتو برخه کې لوی کار کړی او هیله لري دې خدمت ته به دوام ورکوي د افغان ادبی بهیر غونډې له څه مودې راهیسې د کرونا ورپسې د سیاسي تحولاتو له امله نه کېدې خو اوس د دې بهیر غړو تکل کړی چې له دې وروسته به د پخوا په څیر خپله غونډه کوي تیره اونۍ د وتلي لیکوال نصیر احمد احمدی د لومړي تلین سره برابره وه د پښتو ادبیاتو په داستاني اثارو کې نصیر احمد احمدی یو مشهوره څیره وه چې یو کال وړاندې د اوڅلوېښت کالو په عمر ومړ د احمدی په کړو هڅو او ژوند مې درته ریپورټ چمتو کړی درځئ چې په ګډه یې ملتیا وکړو په افغانی ادب او په خاص ډول په پښتو ژبه کې د داستاني ادبیاتو لیکوال نصیر احمد احمدی د مړینې پوره یو کال وشو د خوږ ژبې ځوان لیکوال او د ځانګړي سبک خاوند نصیر احمد احمدی د پښتو ژبې د بډاینې او په ځانګړي ډول د پښتو ناول لیکنې په برخه کې د پام وړ پرمختګ وکړ د علوم اکاډمۍ غړی ډاکټر نور حبیب نثار وایي احمدی ځوان لیکوال و او ډیر ژر وفات شو په خبره کې ژوند ورسره یاري کړی وای د پښتو ژبې او ادب زولې به یې له ګلالیو کیسو ناولونو او د شامېړنیو له ژوند لیکنو ډکه کړی وای په ډیر کم عمر کې زیات کار وکړ نو د دې ژبه کې بل کمال دا ده چې زائده کلمه پکې نشته یو کلمه مثلا په جمله کې دننه یو کلمه بل ته انکشاف ورکوي یو جمله بل ته انکشاف ورکوي یعنی کله چې ته یوه کلمه یوه جمله لولې نو تا سره یو احساس داسې پیدا کیږي چې بعدي جمله کې به څه وي او یاد څه باید وي نو د مصطلحاتو محاورو له دې بابته ډېر غني دی هنري لحاظ چې کوم ټیکنیکونه دي مثلا استعاري دي مثلا حتی سمبلونه علامتونه دي تشبیهات دي پکې دا پکې ډېر زیات دی لږم نه دي اروحاد احمدی د ملي فکر خاوند و د پښتو داستاني ادبیاتو د اوسني وخت نامتو لیکوال و چې په پښتو ژبه کې په ټول پورا لنډې کیسې او ناولونه پنځول په لیکنه کې د ریالیستیکي ځانګړي ساده روان انځوري ترکیبات د خزینه او احساسات او روایتي سبک لورای معلومې ده ورخوا په علوم اکاډمۍ کې د پښتو څانګې مشر او لیکوال سید نظیم سیری وایي نصیر احمد احمدی په ناول او کیسه لیکنه کې د ولس پیخې د ولس په ژبه وړاندې کړي لوستون کې لیکلو او لوستلو ته وهڅول نصیر احمد احمدی یو داسې سړی و چې د ولس له بطن نه د ولس له من نه راپورته شوی سړی و هغه ته د ولس ټول ارزښتونه فرهنګي کلتوري ارزښتونه ټول معلوم و هغه د ولس د نزاکتونو او لطافتونو پر نبز باندې پوه همدا علت و چې احمدی خلکو خوښاوه احمدی ته ارزښت ورکوو احمدی نغاګه و او احمدی اورېده چې څه وایي او د احمدی لوی کمال دا و چې د نورو لویو لیکوالو په څیر په تکراري موضوعاتو نه غږېد هر ځل ده د ولس لپاره نوې خبره لرله او دا نوې خبره په نوې هنري ترکیبونو کې وه څېړنوال رحیم الله هریپال بیا وایي احمدی په لیکنو کې پیښې په نوې بڼه انځور کولې احمدی صاحب هغه لیکوال و هغه ناول لیکونکی و چې هغه د خپلې ټولنې له ټولو اړخونو څخه باخبره و ټول دردونه ورته معلوم و ټولې هغه د څلوېښت کلنه تراژیدي چې زموږ په هیواد کې روانه وه د دې یوه برخه دی پاتې سوی وو دا دردونه یې په خپل ځان لیدلی وو په خپله ټولنه یې لیدلی وو نو همدغه ځانګړتیا وه چې احمدی صاحب
په پښتو داستان لیکنه کې یا په پښتو ناول لیکنه کې ل یو نوې زاویې څخه داخل سو. د دوی په خبره ځواني مرګ احمدی د عمر د اخیری شیبو پوري افغاني ادب ته کار وکړ. په لسګونه لنډې کیسې ولیکلې، ناولونه یې ولیکل. په لیکنه کې ځوانان تعادل، منځلاریتوب او ځانګړي سبک ته راوبلل. چیخه ویلګۍ د غړي زاله وروستی ناول دی. په داستاني اثارو کې د ځانګړي سبک لیکوال و چې په ډیره کمه موده کې په لسګونه لنډو کیسو ټولګي ناولونه افغاني ادب ته په میراث کې پرېښودل. استاد محمد اسف سمیم بیا وایي انسان نوښت خوښوونکی دی. احمدی هغه څوک و چې په لیکوالۍ کې د نوښت توم نه له ورایه څپې وهي. د سمیم په خبره ارواحات د یو ځانګړي سبک چښتن و چې ګڼ شمېر لوستونکي به دا هنر تر ډېره ژوندی وساتي. د ده د ځانګړنې یوه وجه دا زما په اند یوه دا ده چې ده خپله ټولنه دومره لوستې وه، دومره څېړلې وه، دومره تللې وه، دومره ارزولې وه چې ده هیڅ وخت په ناول لیکنه یا کیسه لیکنه کې د سوژې د تنګسي سره نه دی مخ شوی، ځکه د خپله ټولنه دومره دقیقه لوستې وه. چا خبره په موضوعات یا سوژی به پې ورېدلې. که څه هم د هیواد د داستاني اثارو وتلی لیکوال ارواحات نصیر احمد احمدی یو کال وړاندې د وڅلوېښت کلونو په عمر له دې نړۍ وکوچېده، خو افغاني ادب ته یې په لسګونه آثار په واک کې ورکړل چې نوم به یې د تل لپاره یاد وي. په علوم اکاډمۍ کې د ژباړې مرکز پرانستل شو. څو ورځې وړاندې په همدې موخه په مرکز کابل کې ناسته جوړه شوې وه. په دې ناسته کې د علوم اکاډمۍ یو شمېر غړیو، لیکوالو او د پوهنتون استادانو برخه اخیستې وه. د دې غونډې په اړه پام وکړئ زموږ د همکار دی رپورټ ته. د مرکز د رئیس د افغانستان علوم اکاډمۍ کې د ژباړې مرکز پرانیسته. دا مرکز نن په ځانګړو مراسمو کې د علوم اکاډمۍ لوړو زده کړو وزارت او یو شمېر نورو چارواکو په حضور کې پرانستل شو او نوی رئیس خلکو ته وروپیژندل شو. د علوم اکاډمۍ رئیس په دغه مراسمو کې وویل د علوم اکاډمۍ د هیواد په کچه د علمي څېړنو لوی مرکز دی او په خبره یې ژباړه هم د مرکز یو اړین بخش دی. نو لازمه ده چې د څېړنو او لیکنو تر څنګ په بېلابېلو برخو کې له نورو ژبو څخه دری او پښتو ژبو ته ژباړې وکړي. هڅه به دا وي چې دا کتاب وژباړو خپلې ژبې ته چې موږ کار ځینې واخلو، ځکه چې داسې موضوع کم چې موږ پورې ارتباط لري، کار موږ باید کار ځینې واخلو. په اسلامي عمرو کې، په طبیعي علومو کې، په دا رقم بشري علومو کې، په دې کې کار، مطلب داسې کتابونه شته په دنیا کې کنه. په همدې حال کې د لوړو زده کړو وزارت علمي مرستیال وویل دغه شان مرکزونه کولی شي په ټولنه مثبتې اغیزې ولري. هغه زیاته کړه په ټولنه کې د ژبو او ژباړې د مشکلاتو کچه هغه وخت راکمیږي چې دغه شان مرکزونه جوړ شي. نو ژباړه تر ډیره زیاته مهمه په دې هم ده چې معارف ډیر ښه ساتي. دا د یوې ژبې نه بلې ژبې ته انتقال، شاید دا بل قوم او دا بل ولس تر هغه لومړني ولس ډیر ژوندی وي، ډیر حیوي وي، کولی شي خپل معارف وساتي، پراخې کړي او نقل کړي نورو ولسونو ته. هاخوا د ژباړې مرکز نوي رئیس ژمنه وکړه چې په پوره ایمانداری سره به کار وکړي او د داسې موضوعاتو ژباړې ته به لومړیتوب ورکړي چې د ټولنې اصلاح او پرمختګ لامل شي. یوازې او یوازې په همدې هدف دغه مرکز ایجاد کړی تر څو موږ هیوادوالو ته، خپلې افغاني ټولنې ته هغه کتابونه وژباړو چې هغه له سلف صالح څخه په متواتر او متوارث ډول نقل دي. د غونډې یو شمېر ګډونوالو که څه هم د دغه مرکز د پرانیستې قدردانی وکړه، خو نیوکه یې دا وه چې دغه شان مرکز باید کلونه وړاندې رامنځته شوی وی. بیا هم دریڅه ته ستړي مشئ. په مرکز کابل کې اوس هم د څارویو له پوستکو څخه د اغوستلو بیلابیل توکي جوړیږي. په افغانستان کې د څارویو له پوستکو څخه د اغوستلو او پخواني توکو جوړول یو لرغونی دود دی، خو د وخت په تیریدو یې جوړښت تغییر کړی دی. زموږ همکار توفیق الله عثماني یوې داسې کارخونې ته ورغلی چې ډیر کارکوونکي یې ښځینه دي. په همدې اړه پام وکړئ دی رپورټ ته. کلونه
تیریږي، تاریخ لیکل کیږي، څوک خپل هنري دود او فرهنګي راشه درشه خپالي، او څوک بیا د ځینو مشکلاتو له وجې لمینځ وړي، خو ځینې بیا داسې شته چې د خپلې مینې په خاطر خپل هنري دود له خپلې کورنۍ سره په شریکه مخته وړي. د هیواد شمالي ولایتونو سربیره په مرکز کابل کې اوس هم د څارویو له پوستکو څخه د اغوستلو په سرولو لباسونو دود له بل هر وخت ښه پالل کیږي. دا په مرکز کابل کې د څارویو د پوستکو وړوکی خو د هنر له لحاظه لرغونې او تاریخي کارځای دی چې د یوې کورنۍ ټول غړي په همدې تنګ کارځای کې بوخت دي. دلته دا ولار د سپینو ویښتانو خاوند محمد آصف نومیږي. شل کالی کیږي چې د پوستکو ګنډلو هنر یاد کړی دی. کمین 20 سال شده د افغانستان آمدیم، همی کار می کار د پاکستان یاد گرفتیم، اونجا کار کردیم. خسرم هم مرادخانی است، او هم پوستندوز است سابقه. دیگه همی کار یاد گرفتیم، 20 سال می شد همی افغانستان همی کار می کنیم. سابق در بگرام توکانا بود، خارجی ها بود، اونجا بود میدان هوایی، اینجا دوکان خارجی ها بود، کمپ بود، کار میکردیم، کارهای مردم بود، یعنی کارا را. محمد آصف وای په دې کارځای کې د بالاپوش او قراکل سربیره ډیر افغانی او مشهور لباسونه جوړو. دغه اینا خرگوش است، پوست خرگوش است، این کلاس ای هم یک دستکول است که بر زنانه است، ای هم بر زنانه است، ای هم خرگوش است، ای هم کلاه قراکل است، قراکل ما کلاه مردانه است، قراکل افغانستان است. این هم پوست روبای افغانستان است، از خود افغانستان است، پوست روبای وطنی. دا مارینا محمدی نومیگی پو کلنه که دا پوستو که گندلو هنر لخپل کورنه یاد کرده. لمحمدی سره په دې برخه کې نورې مېرمنې هم کار کوي. محمدی وای هڅه مو داده چې په دې برخه کې خپل هنر ژوندی وساتو، هم له همدې لارې خپل کورنۍ او هم هیوادوالو ته د کار زمینه برابره کړو. کد پدرم کار میکنم، باز به خاطر خانم و دکان اومده نمیتونم، خودم به پشت خانهشان میرم و مالا را میبرم تسلیم میکنم و اگه اشتباهات و اشتباهاتشان را میگیرم و مالا را تسلیم میکنم، اونا که جور کردن اونا را پس به دکان میارم. ما کار پوستندوزی را میکنیم و فعلا هم که به خاطر که وضعیت اوضاع اقتصادی خوب نیست، خانم و دکان ما اومده نمیتونن، به خانه اونا این کارا را میبریم و این دکانم جدید باز کردیم، یک دکان در پولیش هم داشتیم و همین کارا را خود ما و پدرم انجام میدیم. بعضی خانم افغانستان یو له مهم او مشهور هیوادونو له جملې څخه شمیرل کیږي چې د پوستکو په تولید کې ډیر مشهور دی. همدا پوښتنه مې له همدوی وکړه چې په دې پوستکو کې د بیلابیلو ولایتونو سربیره د څارویو بهرني پوستکي هم شته دی چې په کور دننه او بهر ښه نوم لري. سبکتر است یک ذره و اینی که از روبا چیز است این یک ذره گرنگتر است. اینا همشه به یک چیز است، از یک چیز مواد ساخته شده، اما پوستاش فرق میکنه، گرنگ و سبک ایناش فرق میکنه، اما همشه به یک چیز مردانه و زنانه داره. روبا سایی روبای خارجی سایی بساب پوست از افغانستان نیست، این پوست روبا است، مگه این روبای سفید در افغانستان یافت نمیشه. این کشورها از چند کشور هر نظر به فرمایش نظر به فرمایششون جور میکنیم. خارجی که اینجا هست فرمایش میده، قیمت ها همی یک بالاپو اینمی بالاپوش مثلا جور که این مینمی در 30,000 افغانی قیمتش هست، تمام شده 30,000 افغانی. د محمدی کورنۍ وایي پخوای بازار ښه و، اوس یې په پیر او پلور کې یو څه کموالی راغلی، او هیله لري که دولت ورته بازار موندنه وکړي او د هیوادونو ترمنځ سوداګریزه راکړه ورکړه شروع شي، نو لري نه ده چې په کور دننه او بهر به یې بازار موندنه بیرته خپل نوم پیدا کړي. خو این بازاریابی ده ما شوه که ما کار کنیم، بازار نداریم، سابق خارج بود، حال دولت خو کدام چیز به ما نمیکنه که بازار باشه، بریم مال ما را به فروش برسانیم. حالا خو بیچ بازار بیرون نداریم، بازار خودمون. اگر بر ما کمک شوه مثلا در زمینه های همی که بتان گفتم به بیرون از خارج از کشور اینا بنام خودمون شوه، همش ما اینا میاد دستاوردهای بسیار خوب داریم، اینا پیشرفت نام میکنیم، اینا خودش یک پیشرفت است، وقتی امیر مالیه بگیره و بس کارا دیگه کنه، اینا رو ما با فروش برسیم، همش هم به کشور ما هم به خود ما هم به مردم ما اینا است. ویل کیږي چې په افغانستان کې د څارویو د پوستکو استعمال او دود اوږد تاریخ لري، او د ولایتونو سربیره په مرکز کابل کې اوس هم ډیر مینوال لري، خو د رژیمونو پادلون او بدلون سره یو څه کمرنګه شوی دی. لامل یې په کور دننه او بهر نه بازار موندنه، د خامو موادو کمښت،
او اقتصادي ستونزې هغه څه دي چې د هنر پیکه کړی دی. توپ دره په پروان ولایت کې یو لرغونی تاریخي میراث دی چې د جوړېدو یې کلونه کلونه کېږي. دا تاریخي ځای په دې وروستیو کې بیا رغول شوی دی. د توپ درې تاریخي سیمې لیدو ته د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت فرهنګي مرستیار ورغلی. پاړی پام وکړئ دې چمتو کړي رپورټ ته. د پروان ولایت توپ درې سیمه کې استوپا یو له پخوانیو لرغونو تاریخي ځایونو دی چې 2500 کاله تاریخي لرغونتیا لري. په تیر کې له اطلاعاتو او فرهنګ ریاست سره په ګډه د هچکو موسسې له لوري په اصلي بڼه باندې ورغول شوه. له دغه لرغوني ځای نه فرهنګي مرستیال د لیدنې پر مهال د آثارو پر ساتنې ټینګار وکړ. ټولو مهمه هڅه دې موږ دا ده چې هغه کوم تاریخي ځایونه چې هغه غصب شوي دي یا د غصب له ویرې سره مخ دي، که هغه متاسفانه د دولتي ارګانو لخوا نه دي او یا د عامو خلکو لخوا نه شوي دي، د هغو د بیرته ترلاسه کولو لپاره موږ هڅې کوو. نوموړي په جبل السراج ولسوالۍ کې له پرتو تاریخي ارګ او سرور خان برج نه د لیدنې پر مهال وویل دوی ژمن دي چې کورنیو او بهرنیو ګرځندیانو لپاره اسانتیا برابرې تر څو دغو سیمو د لیدنې لپاره یې وهڅوي چې له دې سره د هیواد عواید ډیریږي. تاسې شاهدان یې چې د اسلامي عمارت په راتګ باندې ډېر هغه جویونه چې هلته بالکل داخلي خلک نه ورغلي، نو د سیلانیان یو هجوم ورغی. هلته موږ بدخشان ښودلی سو، نورستان ښودلی سو، بامیان ښودلی سو، د پکتیا ځینې خیرازې سیمې د ځاځي اریوب ښودلی سو، همدارنګه نورې داسې سیاحتي سیمې چې هغه تعجب دا وه چې خپله د دې وطن خلکو هلته نه سو ورتللی. نو دا خو بیخي د سیاحتو د لیدنو او د هغه د ښکلا د نظارو د لیدلو ښه موقع لري. نو موږ بیخي ډاډه یو چې انشاءالله تعالی د افغانستان اوس دې وړ ده چې هرې سیمې هرې نقطې ته خلک ورسي. د جبل سراج شاهي ارګ د 110 کلو په لرغونتیا سره په 6.5 جریبه ځمکه کې د 90 میلیون افغانیو په ارزښت د ارګ د عملیاتي واحد له لورې جوړ شوی چې تر اوسه ګټې اخیستنې ته نه ده سپارل شوی. لیکوال او شاعر هغه څوک دی چې په خپله هنري ژبه هیوادوالو ته مثبت پیغام ورکولی شي، خو که شاعر بیا د تمثیل سربیره ترنم هم وکړي نو د هیوادوالو په زړونو کې ځای پیدا کوي. زموږ همکار توفیق الله عثماني د همداسې یوې نوموتې څیرې سره مرکه کړې ده چې هم شاعر دی، هم لیکوال دی او تمثیل هم کوي. د ترنم په برخه کې ځانګړی غږ لري. درځئ چې په ګډه یې ملتیا وکړو. داسې څه وو چې ته د شعر یا نثر لیکلو ته راشې؟ قدرمن عثماني صاحب، ډېره مننه. زه هم په خپل وار سره تاسو او د ملي راډیو ټلویزیون ټولو همکارانو او همدارنګه لیدونکو ته که په داخل افغانستان کې او کله هیواد نه بهرې ټولو ته د زړه له تله نیکې هیلې، سلامونه او پیرزوینې وړاندې کوم. دا یوه ثابته او معلومه منل شوې خبره ده چې د ژوند مجبوریتونه خلک یو کمال ته رسوي. نو شعر او شاعري هم د ټولنې مجبوریتونه یا د ژوند د مجبوریتونو د اړتیاو په د پوره کولو په نتیجه کې یو سړی شاعر کېدای شي، یو سړی ممثل کېدای شي، یو سړی هنرمند کېدای شي. دا د ژوند اړتیا یې یا د ټولنې اړتیا یې او د دې اړتیاو د پوره کولو په نتیجه کې سړی یو مقیس ته رسیږي. نو نتیجه دا وه د ژوند د اړتیاو د پوره کولو یا د غوښتنو یا د ټولنې او یا د خپل ځان یا د خپل زړه د غوښتنې پوره کولو په نتیجه کې اخره زه هم د شعر و ادب ډګر ته راووتلم. نثر کې ما خپله یو ناول لیکلی ده او یو څو مې لنډې کیسې لیکلې دي. نو معلومداره خبره ده زه تر ناول هم خپله له لنډې کیسې سره ډېر خوشحاله یم او لنډې کیسې ته ډېر توجه کوم. مننه اندړ صاحب. ښه، که شعر ته دې راشو، د شعر په کوم فورم کې کار کوي؟ شعر تر ډېره بریده زه د غزل شاوخوا باندې راتاویږم. غزل ما ته خپله د شعر او شاعرۍ په ډګر کې
کڅم دی بلوی او کڅم خپل وی نو دی غزل فرم دی شعر ما ته ډیر خوندور د ډیر ته جالب ده ز ډیر علاقه ل غزل سره لري ښا اندر سه کله چې یو شاعر پوښتنه کوي چې اول دی په غزل پیل کړی ک په چلوریزو پیل کړی دغه جواب بمدا وی چې زما پیل په غزل ده خو که غزل ته وګورو غزل خپل قانون اصول لري لکه سخ بریخي الاتی څه وی هر شاعر لومړی شاعری له غزل شروع کوي نو وجه یې دا ده دلیل به د ما په نظر باندې دا وی چې غزل په خپل یو ډیر خو کلام دی یو شاعر کېدای شي که څه هم ځینې الفاظ سی په نظم کې رايو ځای کولای سړی په لنډۍ کې یا په غزل کې یا په څلوریزه او په نورو فرمونو کې شروع وو دومره خنه رايو ځای کېږي لکه په څومره سی په نظم کې رايو ځای کېږي خو په غزل کې یعنی هغه ویر هم وي هغه نیمګړتیا هم وي خو بیا هم د دې غزل خپل چوکاټ د دې غزل سیلابونه د غزل دا غفورم دی غزل ډیر خوندور دنو معلومدار خبر ده لکه مخکې ستا ویل دا دی دی غزل خپل کمال ده کما مینه چې ته پالې په خپل لیکنو کې په خپل شعرونو کې او په خپل بدی هنر کې مینوالو ته دی ورکړیو مینوال ته په دې پوه چې مینوالو ستا استاد هغه په شعر او شاعری کې مینه باخستې وي زه یو ډیر تازه خاطره درته وایم نو دا ورستیو دغه تحولاتو کې یو ورځی طالبان راغلو یو ځای کې نو یو طالب ماته ډیر داسې ګوري ګوري بیا داسې ولاړ سي بیا راته وګوري نو زه خپل وویرېدم یو قسم ویره را سره پیدا شوه چې څه جرم مې کړی ده دا سړی دی بل چا شک را باندې کړی ده او کدا ولې داسې راته ځیر ځیر ګوري خو یو وار دا مجاهد راغی دا طالب ما ته وای وای ته احسان صاحب نه یم ام زه یم وای هغه یو غزل دی ما ته ډیر خوند را کوي سي جنگ دی خدای ورکړي د چا پلار او د چا مور وخت څه کول پکار دي صاحب په نظر د چته په درې څلورو برخه کې کار کوي په نثر کې کار کوي په نظم کې کار کوي په تمثيل کې کار کوي ترنم کوي څه کول پکار دي ټولو نه تا عثماني صاحب دا یو تریخ حقیقت دی یعنی دا باید موږ وایو سي موږ تاسې لیکوالانو شاعرانو لکه څنګه چې لازمه ده د یوې ټولنې د پرمختګ لپاره د یوې ژبې د پرمختګ لپاره هغه سې څه موږ نه دي کړي هغه داسې تا یادونه وکړه د شعر په برخه کې موږ هر څومره غني یو خو د نظم په برخه کې خو د نثر په برخه کې موږ ډېر نیمګړي یو موږ ډېر پاتې یو نو دا واضح خبره ده د ټولو لیکوالانو لپاره د افغانستان د افغاني ټولنې خصوصا د پښتني لیکوالانو لپاره دا ډیره مهمه ده د پښتني ټولنې لپاره تر نظم باید په نثر کې ډیر کار وکول وکړی سي بالکل باید ډیر کار وسی تمثيل تر تک مچو یو وخت کې ما یو نظم لیکلی او البته دی هواد نه مینا یا هواد مور د کنه نو په دې اړه باندې ما یو نظم لیکلی او خپل نظم می بیرته تمثیلم کو زه یو مور وم یا دی وطن و مور وم او یا خپل وطن و مور وم دی اولادونو نو بیا ما دی اخ یو لاروی ته سی هغه دی مال حال پختنه کوي مور ولی په ژړای یې څغه مو په سره خسته زما خوستا په شان مورکی ده خدا یو نظم وو نظم ده بالکل زه بیرته خپل په دا نظم کې د غلاروی ته د خپل ځان حال بیانومه او د خپل اولادونو یا هیواد کې دی وګړو عثماني صاحب ډیر ښه پښتنه کوي ما ته ډیر جالبه زه تا متوجه کړم چې زه خپل ارزونه وکم خو تر څو پورې سیماته معلومات کیږي یو وخت کې زه په شعر کې خلک هغه ټولنه کې چې زه چیرته اوسېږم په غزنی کې هلته د ما د نظم یعنی په شعر کې د نظم دغه د ما ډېر وو مینهوال د ما ډېر وو بیا یې زه نمونه درته وایم
او یو وخت کې بیا زه کله ترنم تراوتم ترنم تزه په ډیر مشرواله کې راوتم اوس دوه کال کېږي سي یا څه کم یا زیات سي ماته خلک د ترنم په برخه کې منوال زیاتی منوال می زیاتی ورسته یو کې زه د تمثيل دګر تراوتم لومړنی تمثيلي ټوټه سي ما جوړ کړې ده په ټولنه کې یو یو معلومدار ناروغي یو رنز یو درد یو تریخ حقیقت هغه داسې ما خپل زوی ته کوژدنه کړې وله او کله چې مې د هغه زوی واده وسو هغه نګور چې مې راوړه کور ته هغه د تیپ پانځۍ د پنځم سمستر محصله وه نو ما دا ورسره واده کړې وه د نجلۍ له پلار سره چې زه به دا دغه کوم تعلیم دی وکړه پروا نه لري هیڅ خبره نه ده واده راکه خو تعلیم دی وکړه هیڅ خبره نه خدا دروغ و دا حقیقت نه و دا واده ما په دروغ ورسره کړی و کله سي ما واده وکړو د نجلۍ هغه رسختي سي له پانتونه یې راخیستې و د ما د نګور هغه پرس و هغه نګور مې راغله سي سلام او ادب او احترام د پانتون رسختي مې پرسوې ده اوس نور زم پانتون ته ما ورته وویل چې یا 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 پل ولا که واخلي هغه بیا راته وایي سي پلاره تعلیم د موږ حق ده او زه داسې ناروا نامشروع غوښتنه تاسې نه لرم زه د طب پانځۍ محصله یم او دا مې پیسې دي ده په دونه قدر کې مې نمره روانه ده او زه د ټولنې د خدمت لپاره د مسلمانانو د خدمت لپاره د هغو مظلومو محرومو عجزه در به د مندو د خوندو لپاره چې هغه په ټولنه کې موږ تاسې دغه خزینه قشر ده نو دی هغوی ته خدمت لپاره ما دا ډیر ښه اقدام کړی ده ته باید ما وستای نو ما په هغه قهرجن لهجه ورته وویل تر څو پورې چې زه ځوندی یم والله که دې د پوهنتون دروازه راچولې ده چې څو زه ځوندی یم د ما لور د ما زوی د ما ښځه د ما ګور دا به د تعلیم حق راچ پیدا نه کړه په اوس وخت کې که سړی د حالات ته وګوري چاپېریال ته وګوري وضعیت ته وګوري څه کول پکار دي څه رقم آثار یا څه رقم لیکنې یا څه رقم نظریات یا فکرونه سړی وشیندي چې زموږ ټولنه مثبت لوري ته راولي قربان دې سم عثماني صاحب د موږ ټولنه دومره دردمنه ټولنه ده او تر هر څه زیات ورته د اصلاحي خپرونو ارتیا ډیره ده موږ هر څوک که په شعر کې وي که په نثر کې وي که په تمثیل کې وي که په هنر کې وي که په هر څه کې موږ باید د خلکو د اصلاح لپاره خدمات وړاندې کړو موږ مواد موږ خپرونې موږ پیغام باید د ټولنې د اصلاح لپاره وړاندې کړو شاعر به ضرور راشک شوی لیکوال نو کدا پوښتنه کوي بیا د هنرمند نه چې تاسې ترنم کوئ تاسې تمثیل کوئ دا مشوکي خو تم وایي بې څه نه یې معلومدار خبره ده څوک چې شاعری له شعر سره مینه یوازې په دې نه پیدا کیږي چې موږ په ټولنه کې درد ولیدو خپله به هم یو درد لري نو بیا چې کله څوک اکثره وخت غزل لیکي د عاشقو شاعرانو یو شی دغه ده نخم دغه ده چې غزل دی ډیر لیکي نور هر څه رانه پاتې دي ور پام لا هم نه ده نور هر چران پاتی دیور پا ملا هم ندا تمام ورځ په خوخه د هغې غزل وایم سهار غزل وایم او د شپې غزل وایم د دریڅه دا ګړه هم دومره وا چې ما بهر علی منیب د خپل همکار توفیق الله عثماني په لارښوونه درته چمتو کړې وا تر بیا خېشي بي ژوند مو لمینی ډک.